دلوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پایل کوم. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هجرت د عبرتونو څخه پلان گزاری او همدارنګ په توانمندۍ وباندې په کار اچول دي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله جل جلاله بخبل كتاب قرآن كريم كي داس فرمائي لذي إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. دغ آيات جبالة پلان ندول دا كاتا سيدة پیغمبر صلى الله عليه وسلم مرستا ونقلا نوحيس پروانشتا الله ده هغه مرسته په هغه وخت کې کړې ده چې کله کافرانو هغه ایستلی و چې کله هغه یوازې د دوو نفرو دهم و. کله چې کافرانو هغوی دواړه په سمڅه کې ول نو هغوی تعقیب کړل او کله چې هغه خپل ملګري ته وویل مه خفه کیږه الله زموږ سره دی، په هغه وخت کې الله له خپل لورې څخه پر هغه باندې د زړه ډاډۍ نه او همدارنګه ډاډ را نازل کړ او په داسې لښکرو سره یې د هغه ملاتړ وکړ چې هیڅ د هغه تصور نه کولو. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هجرت چې د مکې مکرمې څخه یې مدینې منورې ته ترسره کړ د بیلابیلو عبرتونو څخه ډک سفر و. دا د اسلام په تاریخ کې د بدلون یو لویه نقطه وه او د مهمو عبرتونو د جملې څخه چې مناسبه ده هغه بیان کړو. د بابنسټ پلان گزاري او د مبارک سفر لپاره په منظم ډول ترتیب و چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم لخوا رامنځته شوی و. په منظم ډول سره پلان جوړولو یو علمي وسیله ده چې د ننګونو د لمنځوړلو لپاره کارولی شو. همدارنګه د کامیابیو د ضرورتونو د جملې څخه یو ضرورت داده او په دغه سفر کې په ښکاره ډول سره دغه پلان گزاري څرګنده شوې ده، ځکه چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هجرت هوډ وکړ نو دوه سوارلۍ برابرې کړې او پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل نږدې دوست ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د دغه سفر ملګری غوره کړ. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم شپه د دې لپاره غوره کړه چې مکې مکرمې څخه مدینې منورې ته د ووځي، ځکه چې همدا مناسب وخت و چې باید سفر پکې ترسره کړي. همدارنګه په نبوي هجرت پیښو کې که یو څوک فکر وکړي نو وبګوري چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیلابیل رولونه او دندې په ډیر دقت او مضبوط ډول سره ویشلی و، ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم علی بن ابي طالب رضی الله تعالی عنه ته امر کړی و چې د هغه په بستره کې سملی او ټول هغه امانتونه او د هغه صلی الله علیه وسلم سره ایښودل شوي شیان خپلو خاوندانو ته وسپاري، او دا کار یې د دې لپاره هم ترسره کړ چې مشرکان په دې پوه نه شي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتلی او د وتلو په وخت کې د هغه لاره تعقیب نه کړي. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه هجرت کې په پلان گزاری او په اسبابو باندې نیونه باندې ټینګار کړی دی، ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته په داسې وخت کې راغی چې هیڅ توقع نه کېدله چې په هغه وخت کې څوک ورشي ترسو دوانه په هجرت باندې وزي، او هغه بیا عبد الله بن ابي بکر
رضی الله عنه وګمارلو چې د قریشو او همدارنګا حالات دوی ته ورسوي او ټول هغه فریبونه او پلانونه چې د قریشو له لورې د هجرت د قافلې په مقابل کې نیول کیږي هغوی ته خبر ورکړي. نو عبد الله بن ابي بکر رضی الله عنه هم د ورځې د قریشو پلانونه اوریدل او د شپې به په پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته ورتللو او په غار کې به هغوی ته بیانولو او سار وختي به بیرته مکې مکرمې ته راګرځېدلو. همدارنګه ابو بکر صدیق رضی الله عنه خپل خادم عامر بن فحیره رضی الله عنه په دې ګمارلی و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خواړه ورسوي او د غار تر څنګ خپل رمه هم وڅروي او د رمې د ګرځولو په وخت کې د ابو بکر صدیق رضی الله عنه او همدارنګه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپو د قدمونو آثار له منځه یوسي. همدارنګه د دې تر څنګ اسنا بنت ابو بکر رضی الله عنها هم غار ثور ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د هغه د ملګری ابو بکر صدیق رضی الله عنه ته ډوډۍ او خواړه رسول. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. درود سلام او برکت دی وي په نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو اوریدونکو، د نبوي هجرت د عبرتونو د جملې څخه بل هم دا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په توانمندیو باندې باور درلودو تر څو هغه دندې ترسره کړي چې د هغوی د قدرتونو سره برابر وي. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د هغه ملګری ابو بکر صدیق رضی الله عنه داسې یو سړی غوره کړی و چې د مدینې منورې لاره ورته معلومه وه تر څو دوی ته وښایي او داسې لاره ورته وښایي چې خلک یې نه کاروي. د هغه سړي نوم عبدالله بن عریقه ورته لاره ښودله چې خلک نه کاروي او هغه که څه هم مسلمان نه و خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه د دې لپاره غوره کړی و چې باور یې پرې درلودلو چې هغه غوره تجربه او همدارنګه د انرژیو څخه یې ګټه پورته کړه. نو له همدې لپاره که یو چا سره په فکر او نظر کې اختلاف هم ولري او یا هم په عقایدو کې اختلاف ولري نو بیا هم د هغې د توانمندیو څخه باید ګټه پورته شي. د ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها څخه روایت دی، هغه وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابو بکر صدیق رضی الله عنه داسې سړی غوره کړی و چې هغه ډیر آرام او همدارنګه امانت لرونکی و. نو هغوی دواړو ته لاره یې وښودله او د غار ثور څخه درې شپې وروسته د سهار پر مهال د عامر بن فحیره سره یو ځای مدینې منورې لورې ته یې هجرت وکړ. نو همدا و چې لاره ورته نوموړې وښودله. دا ټول موږ ته د دې ښودنه کوي چې باید د اسبابو نیونه وکړو او په ښه ډول سره پلان ګذاري وکړو او د ټولو چارو لپاره په توانمندیو باندې باور ولرو، په ځانګړي توګه هغه توانمندي چې هغه لوړه وي او دا په هیڅ ډول سره په الله باندې په باور او توکل سره په ټکر کې نه راځي. ځکه که چیرته پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه وخت کې غوښتلی نو د الله څخه یې که چیرته دعا کړې وه نو د مکې څخه مدینې منورې ته به یې یو داسې وسیله لیږلی وه چې هیچ چا ته به معلومه نه وه. خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره له دې چې په خپل رب باندې په بشپړ ډول سره پوهېدو چې مرسته ورسره کوي او همدارنګه په خپل بریا باندې باور درلودو خو بیا هم د اسبابو نیونه یې وکړه او د هر چا لپاره یې پلان رامنځته کړ او له هغه وروسته یې بیا پلی کړ. الله تعالی او په هغه وخت کې څرګنده شوه چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بریا ټول اسباب وکارول او بیا یې خپل ملګري ابو بکر صدیق رضی الله عنه ته په هغه وخت کې مشرکانو د دوی لاره تعقیب کړه نو بیا یې ورته وفرمایل لکه چې الله جل جلاله په دغه آیات کې فرمایي: لا تحزن ان الله معنا فانزل الله سكينته عليه وايده بجنود لم تروها وجعل كلمه الذين كفروا السفلى وكلمه الله هي العليا والله عزيز حكيم. مخف کیگا الله جل جلاله زمون سره د پاغه وخت کې الله لخپل لوري څخه پر هغه باندې د زړه ډاډینه نازل کړه او په داسې لخکرو سره یې د هغه ملاتړ وکړ چې هیڅ چا تصور نه کولو. الله جل جلاله دې موږ ته په خپل نبی باندې د اقتدا کولو توفیق راکړي.